پختانو دې کلام نوم دې پختانو تاسو ته وړاندې کوم شامودام رښتیا خبره په جوختو کړی شامودام رښتیا خبره په جوختو کړی پختانو مدام کارونه د پختو کړی شامودام رښتیا خبره په جوختو کړی پختانه مدام کارونه د پختو کړی چې یو ځل د دوستۍ لاس چاته ورکړي رستو نزی کیدار ته د خطو کړی که هزار ځله واخلي امتحان څوک سر به ورکړي خو پالنه د وعدو کړي پختنو کې ورته درون نظر کتی شي چې په غم خاده کې ناسته په حجرو کړي پختنو کې ورته درون نظر کتی شي چې په غم خاده کې ناسته په حجرو کړي که د سر دښمن یې هم په دیره ورشي پختانه مدام مدار د میلمنو کړي که د سر دښمن یې هم په دیره ورشي پختانه مدام مدار د میلمنو کړي ډیر ساده لباس شډل پډل بخکاری ډیر ساده لباس شډل پډل بخکاری چې خبر شي په سلی بد جرګو کړي پختانه مدام کارونه د پختو کړي شام مدام رښتیا خبره په جوختو کړي ملاقات لې د کړمار غیږې تراشه ملاقات لې د کړمار غیږې تراشه چې خالد درته صفت د پختنو کړي ملاقات لې د کړمار غیږې تراشه چې خالد درته صفت د پختنو کړي شام مدام رښتیا خبره په جوختو کړي پختانه مدام کارونه د پختو کړي.